Assalamualaikum. Diu me chiro ajula da Allah jazal puzzle na harbane ki waste. Panani video ki inshallah mangata so. The Windows 10 Pro plus dash khususiyat bani khabar wakri che. Aga ba patas ki dir kam khar kata. Da da khususiyat ba barak malumat ya pa ban ba poege. No video shuru ko. Ko da video shuru ko na makki. Zama ta so tulu run sa guzarish ta ki chita ta so zaman YouTube channel ta ne bias. زمان یوٹیوب چینل سبسکرائب کړئ او دغه ویډیو هم در سره لایک کړئ. نو ویډیو شروع کوم او ګورو چې په نن ویډیو کې به موږ تاسو څه وایو. اولنی خاصیت یا اولنی فیچر د وینډوز 10 کې ده هغه چې په دغه ویډیو کې به موږ تاسو ووایو هغه ده ګیم بار. ګیم بار نو ګیم بار د راوستلو لپاره ګیم بار مطلب څنګه کولی شو په وینډوز 10 کې د خپل سکرین ریکارډنګ وکړو. نو سټارټ مینو ته به لاړ شئ. له دې ځای څخه به ګیم بار په سرچ کې ولیکئ. تاسو کتلی شئ په سکرین باندې راغی ګیم بار ایکس باکس ګیم بار. له هغې نه وروسته په دې باندې به کلیک وکړئ. دلته تاسو کتلی شئ کیپچر. په دې کې دا د کوم کمرې نښه چې ده کیپچر په دې باندې تاسو کرسر ونیسئ. ټیک سکرین شاټ په دې باندې سکرین شاټ اخیستل کېږي او دې ځای نه چې دا ریکارډنګ شروع کېږي. لاب موږ کولی شو خپل براوزر ریکارډنګ وکړو یا د نور اپلیکیشن نور سافټویر ریکارډینګ کوي. د وینډوز 10 دوهم فیچر یا دوهم ټیپ چې د په دغه ویډیو څنګه کولای شو په خپل کمپیوټر کې ایموجی یا مختلف دغه کارټونیان د ایموجی یا دغه سټیکر راولو. نو لاغې د دې لپاره چې دا د وینډو کوم بټن چې دا به او تر څنګ چې دا د سیمیکالن نښه ووهو. نو داسې کتلی شي مثلا که زه دلته نوټ پیډ خلاص کړم په نوټ پیډ کې به دا ښه معلوم شي. نو د وینډو بټن او له هغې نه وروسته چې دا ده سیمیکالن بټن به ووهي دلته به چې ده د ایموجي دغه سیټ راشي. له دې څخه کولی شم زه دلته مختلف ایموجي ورکړم مختلف سټیکر یې دلته په دې هغه کې راولم. دلته ایموجي وهم او په دې ایموجي کې مختلف سمبولونه هم دي. ګوره دا د اوم نښه چې ده په دې کې مختلف سمبولونه کته که چېرته راشو زیات داسې سمبولونه چې هغه ډېر په کارېږي هغه دلته موجود دي. له هغې نه بغیر چې مختلفې نښې مختلف بولټ یا نمبر بولټ یا نښې مختلفې او مختلف سټیکر بیا په سټیکرو کې تاسو لاندې کتلی شئ چې دا مثلا که چېرته دغه موږ بدلو دا مختلف کارټوني سټیکر راځي مختلف شکلونه چې څه د موږ په کار وي تقریبا دا ټول دلته موجود دي. نو دا یو داسې خصوصیات چې تاسو کې به ډېرو کمو خلکو ته دا معلوم وي چې څنګه کولی شو په وینډوز 10 کې دا راولو. د وینډوز 10 درم خصوصیت یا درم فیچر چې په دغه ویډیو کې موږ خبر وکړو هغه ده سنیپ اینډ سکچ ټول. مطلب څرنګه کولی شو چې د دغه کمپیوټر د ټول سکرین یا د دې سکرین د یوې برخې کیپچر یا عکس والو. نو د هغې لپاره چې ده اسانه لار ده چې سرچ ته به لاړ شئ سرچ بار ته سټارټ مینو ته هلته به ولیکئ چې سنیپ اینډ سکچ د اپلیکیشن به خلاص کړئ او دلته به چې ده په نیو باندې کلیک وکړئ. په نیو کې تاسو کتلی شئ مختلف شکلونه یې که چېرته ټول سکرین غواړي چې ټول سکرین کیپچر یا عکس والي. نو له دې ځای کولی شئ که سکرین د یوې برخې کیپچرینې مختلف شکل جوړ کړه او د دې ته هغه غواړې سکرین شاټ لري. نو ګوره د همغه برخې سکرین شاټ یې واخیست یا د ټول سکرین هم اخیستی شي او له دې نه وروسته بغیر نور شکلونو باندې هم سکرین شاټ اخیستلی شئ. سکرین څلورم فیچر چې کیدای شي د وینډوز 10 څلورم فیچر به په دغه ویډیو کې موږ پرې خبرې وکړو دا ده چې شیک اپ د اپس. مطلب د اپ یا د اپلیکیشن خورول. تاسو کتلی شئ دلته ما نوټ پیډ خلاص کړی خو د نوټ پیډ نه شاته چې کوم بیکګراوند ده په دې باندې وینډوز ایکسپلور دا خلاص ده. نو که چېرته زه دا نوټ پیډ دلته وښورم نو تاسو ولیدل چې دغه وینډوز ایکسپلورل څنګه شو ورک شو. اوس څنګه کولی شم چې دا بیرته راولم. نو دا بیا یو دوه درې ځلې وښورم او تاسو کولی شئ دا بیرته د وینډوز ایکسپلورر منځته راغی. نو دا فیچر کیدای شي تاسو ډیرو ته نه و معلوم. نو دا هم د وینډوز 10 یو فیچر ده. پنځم فیچر چې ده یا پنځم خصوصیت یې پنځم خاصیت یې دا ده چې څنګه کولی شو چې په وینډوز 10 کې د سکرین یوه برخه را لنډه کړو. لکه که زه چېرته سیټنګ خلاص کړم د وینډوز 10 سیټنګ خلاص کړم او په دغه کې چې ده مثلا دغه د ډیوایس په نوم باندې ډیوایسز په نوم باندې دا برخه چې نه دا زه غواړم چې را لنډه کړم. نو څنګه به را لنډوم؟ میګنیفایر به ولګوم. میګنیفایر لپاره چې ده د وینډوز دغه بټن او تر څنګ یې د پلس دا بټن به ولګوم. نو دا شکل به دا چوکاټ به را خلاص شي. اوس دا په سل کې ده
په 100% کې د کچیرته زدا مثبت نه خوام نو دا را زیات شو کزه چیرته مثبت نه خبیا و هم نو نور هم را زیاتیږي او له هغه نه ورسته کولای شم چې دا مختلف زیانو ته په داسې شکل باندې بوزم او دا لاندې نه وینم اوس کچیرته زدا غواړم چې دا بیرته لمنځه یوسم نو د وینډوز بټن نیسم او منفی نه خوام نو بیرته چې دا کمیږي یا زیاتیږي زیاتولی هم شو کمولی هم شو نو که چیرته ته تاسو غواړئ چې په وینډوز 10 کې د زوم ان یا رالنډولو یو شی رالنډ کړئ ځان ته او ووینئ نو د دغه فیچر یا دغه ټیپ څخه کار اخیستلی شو شپږم ټیپ نریټر څنګه کولی شو په وینډوز 10 کې هر اپلیکیشن باندې چې موږ کلیک کوو یا په هر ځای کې موږ کلیک کوو هغه په غږیز ډول باندې واورو نو څه کوو زو لاړ به شو سټارټ مینو ته اول ته به نریټر ولیکو نریټر هغه اپلیکیشن دی هغه موږ ته خبرې وایي تاسو کتلی شئ Narrator zap narrator narrator heading level 1 scan welcome to taskbar pane pixart underscore 01-20 windows 10 tricks I settings window search box find a setting notification overflow pane narrator heading left exiting narrator نو دا نریټر و نریټر هغه اپلیکیشن چې هر چی شي باندې چې مونږ کلیک کوو هغه په غږیز ډول باندې مونږ ته وایي نو دا شپږم ټیپ و کېدای شي تاسو ډیرو ته دغه ټیپ نو معلوم و هم وم ټیپ یا ومه طریقه چې په دغه ویډیو کې مونږ به خبرې کوو هغه دا ډارک موډ یعنی څنګه کولای شو خپل کمپیوټر ته سکرین ته یا دغه شکل دغه لوګو ته په هر ځای کې مونږ هغه کارو هغه ته مختلف ډارک موډ لایټ موډ یا مختلف موډونه ورکونو څه کوو لاړ به سرچ ته اول ته به ولیکو چې ډارک موډ چې ولیکو نو مونږ ته د کلرز دغه سیټنګ یا د رنګونو دا سیټنګ خلاصیږي له دې ځای نه تاسو کتلی شئ ډراپ ډاون لیست نه لایټ ډارک که چېرته لایټ کو نو دا مختلف لایټ رنګونه ورکوي مثلا دې ځای نه دا لایټ کمه یا دا ډارک سپین رنگ شو که چیرته دا ډارک کم نو دا تور او نور رنگونه مختلف رنگونه ورکوي او که چیرته کسټم کم نو کسټم کې بیا د مونږ په خوخه لدی نه بغیر مونږ کولای شو چې دینه مختلف نور رنگونه هم ورکو لکه دا ګوره دلته تاسو کتلی شئ شکل بدلیږي او دې ځای نه له بیکراوند نه چې دا د سکرین ته هم مختلف رنگونه ورکولای شو لکه اوس که تاسو وګورئ زما د سکرین په اوس ډول په اوس وخت کې چې دی زما د کمپیوټر د سکرین دا سکرین چې دا بلو ده که زه چېرته له سیټنګ ته لاړ شم او دا چې ده ګرین کمه ګرین مطلب شین کم که زه دا له بیکګراوند څخه چې ده بیکګراوند کلر څخه دا شین کمه ګرین نو تاسو کتلی شئ زما د کمپیوټر سکرین ګرین شو د دې ویډیو اتم ټیپ ده کالکولیټر تاسو ټول به کالکولیټر استعمال کړی خو په دغه ویډیو کې به زه تاسو ته د کالکولیټر د وینډوز د کالکولیټر وینډوز 10 د کالکولیټر باره کې ځینې معلومات درکړم وینډوز 10 دا کالکولیټر ده که چېرته په سرچ کې ولیکو نو دا کالکولیټر به خلاص شي له هغې څخه وروسته دا کالکولیټر کولی شو مثلا که چېرته په ورډ پروګرام یا نورو پروګرامونو کې مثلا زه ورډ خلاص کړم او په ورډ کې ماته محاسبه پکاري په ورډ پروګرام کې ماته محاسبه پکاري نو زه سمپلی کولی شم دا کالکولیټر راولم او د ورډ پروګرام د پاسې دلته هغه کم او خپله محاسبه دلته مختلف ارسه مې پکاري نو هغه محاسبه وکړمه دا کالکولیټر مختلفې برخې لري که چېرته زه دا مینیو ووهمه نو په دې مینیو کې چې دا مختلف سټنډرډ کالکولیټر ساینټیفیک کالکولیټر کې مختلف عملو لپاره مختلف لکه سیستمونه دي ګرافیک لپاره ګرافینګ لپاره چې دا مختلف لکه اوس چې ده دلته به اف ایکس فرموله ته ولیکي مثلا زه ورته لیکمه چې یو فرموله دلته فرموله ولیکي او له هغې څخه وروسته به دا تاسو ته په خپله ګراف رسم کړي پروګرامینګ لپاره مختلف کالکولیټرونه د کرنسۍ لپاره کنورټر د مطلب کرنسۍ چې دی یو په بل باندې بدلی نو کرنسۍ خو چونکې اوس کرنسۍ وخت په وخت بدلیږي نو دلته اپډیټینګ شروع شو ځکه دا نیټ سره تړلې ده او والیوم لپاره یعنې د والیوم یا حجم لپاره د لینت لپاره مختلف نور کنورټینګ یا دغه یو بل باندې ده سیستمونو بدلولو لپاره دا کالکولیټر استعمالولی شو هم ټیپ ویډیو ایډیټر څنګه کولی شو په وینډوز 10 کې ویډیو ایډیټ یا جوړه کړو خپله نو سمپلی لاړ به شو سټارټ مینو ته هلته به ولیکو چې ویډیو ایډیټر دا اپلیکیشن به خلاص کړو د دې ځای نه موږ کولی شو چې خپله مثلا زه غواړم نوی ویډیو جوړه کړم نو نوی په نوي ویډیو باندې به کلیک وکړو دا ډراپ ډاون لیست به خلاص شي له هغې نه وروسته به خپله ویډیو مثلا زه دغه ویډیو غواړم چې دا ایډیټ کړم نو دا به دلته ډرګ اینډ ډراپ کوي او له هغې نه وروسته دا ویډیو چې دی دلته به ټایم لاین ته راولئ
او په دې ویډیو باندې سیر سم تغیرات کوي نو هغه تغیرات په کولای شي لسم ټپ دی ملټیپل ډیسک ټاپس څنګه کولای شو په وینډوز 10 کې له یو نه زیات ډیسک ټاپونه راولو نو دغه نه خطا کتل شي ویو ټاسک ویو دا به وای او دلته باندې ډیسک ټاپ وای او له هغه نه ورسبه یو نو ډیسک ټاپ اوس ما سره موجوده دوه ډیسک ټاپونه زما موجود دي یا ډیسک ټاپ 1 ډیسک ټاپ 2 لدی ځنه تاسو کولای شئ دریم ډیسک ټاپ هم خلاص کینو دریم خلاص ولدی چې څومره ستاسو خوښ نو هغه ډیسک ټاپونه تاسو کولای شئ خلاص کړئ.